دا بر اورکزی ایجنسی ماموزی تلی کاروال د لوی ستونزو سره مخامخ شوی دی. تلی کاروال وای چې په اورکزی ایجنسی ماموزی کې دمره واوره شوی ده چې خلک د روډونو او د لارو بندیدو له امله لوی مشکلاتو سره مخامخ شوی دی. تلی کاروال زیاتوی وای چې د ماموزو خلک د کورم ایجنسی په لار خوراکي موادو پسې تللی دي، نو واپس ته نه راتلو له امله خلک مشکلات ښیي. هغه خلک وای چې دمون خلک لوی مشکلاتو سره مخامخ شوی دی، خو د کورم ایجنسی د نیکه زیارت یو ځوان وای چې د ماموزو د خلکو د سترګو لیدلی حال داسې بیانوي. وای چې ماموزی خلک راغلي سودوانو پسې واپس ګاډي پرېښلي، خو په پیدل تلو باندې مجبوره شوي دي. عمران اورکزی زیاتوي، ضلع اورکزی سامی بازار نه څه کوم خال کورم ایجنسی ته داخل شوي وو سودوانو دپاره. هغه خل د واورې د وجې نه پسل شوی دی دلته په نیکه زیارت، خو شوی لکو کې ګوډي ودرولی دي. ځنه خلکو سره زونه نه وي، هغه پیدل غریبانو متار شو پیدل روانو. د ممزو والا انتظامي سیاره مو سره د روډونو صفایي کړې ده، اوس پورې ته صفایي نه ده شوې. روډونه بالکل بند دي، ګوډي دلته پاتې دي. ډېر خلک پیدل مجبور شوي دي پیدل تګ راتګ کوي. بل لوري ته د اورکزی ضلعي انتظامیه زیاتوي وایي چې په اپر اورکزی کې مونږ د مشینګری باندې د روډونو صفایي چالو کړی دي، خو خلک زیاتوي وایي چې مونږ ته لا تر اوسه پرې په نظر باندې هیڅ هم نه راځي. د خلکو د خولې وینا چې قضیلي انتظامیه ماموزی کوم سره چې کوم تلی کاډوال دی هغې سره د امدادي کاروایي ور ونه رسولې، نو خلک به د مشکلاتو ښکار شي. خان افضل اورکزی، ټی ډی ایم نیوز، اورکزی ایجنسی.